أهم زمن لي. دستور أما دستور بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. دلوی خدای جل جلاله په نامه لوړ کوم چې دلوی خدای جل جلاله په نامه لوړ کوم چې د اسلام د سپیڅلي دین پیروي او ساتنه وکړم. د اسلام د سپیڅلي دین پیروي او ساتنه وکړم. د اساسي قانون او نورو قوانینو رعایت. د اساسي قانون او نورو قوانینو رعایت. او د تطبیق څارنه وکړم. او د تطبیق څارنه وکړم. د افغانستان د خپلواکي. د افغانستان د خپلواکي. ملي واکمني. ملي واکمني. ځمکنۍ بشپړتیا ساتنه. ځمکنۍ بشپړتیا ساتنه. او د افغانستان د خلکو حقوق او ګټې خوندي کړم. او د افغانستان د خلکو حقوق او ګټې خوندي کړم. او د لوی خدای جل جلاله له دربار څخه د مرستې په غوښتلو او د ملت په ملاتړ. او د لوی خدای جل جلاله له دربار څخه د مرستې په غوښتلو او د ملت په ملاتړ. د افغانستان د خلکو د پرمختګ او اوسایي په لاره کې خپلې هڅې جاري وساتو. د افغانستان د خلکو د پرمختګ او اوسایي په لاره کې خپلې هڅې جاري وساتو. ومن الله توفيق. ومن الله توفيق. میره.